دا صحابہ و کرام و دا حالات و پسلسلہ کے مالتا دا خلفاء و راشدین و بیان شروع کرو او مقصد میں دا او چھ دا غا مبارک ہستے دی چھ دا دوی پا غاستا منگ تا دن نا رسیدلے دی منگ چھ پا جڑاگان و پمرو نکو نا غزکا نکو چھ لوی لوی ہستے تی رشیو دی چھ دا غی یادگارو نا دی او دا اسلام عظیم خدمات دی او غشی دانشیو دی نو پا اسلام کی دا جڑا کولو او دا فریاد کولو اجازت نشتا پا غشی دانو کی درم خلیفہ دی حضرت عثمان ذو النورین چی دا غزندہ یادگارون او سمشتا دا دیر شکال عمر و چیمان ایرانے دے ٹول خاندانے دے اسلام مقابلو او دے ایمان نوڑے او دے ایمان پلارو کی ورس رخپلو پلوانانو ترونو رشتدارانو سخت دشمنے کرے بے والا خودے دا عزت پر کرے چی دا آدم علیہ السلام تر قیامت پورے دا سے ہستی نہ دا تیرے شوے چھنا آگا فنکا کے دے یو پیغمبر دلوریانے رانگلی یکی بادا دیں گا رہے یو کس پا دنیا کے دا سے نہ دے تیرے شوے پا حضرت علی سے بھی یو الورواد دا فاطمہ تو زہرا آپا بلعاس یو بل صحابی پا غی یو الورواد دا زینب آپا حضرت عثمان دلوریانے وادے دے دی اوینم دی امی کلسوم چاگا وفات شبے بلے لر حضور پاک ورکڑا دا غینم دی رقیہ دام وفات شا زمخ کل پیغمبر تا دمی رگرانو وی کزما سا ویخ لوریانے وی آیو بل پس مریکی دی نمام تعالی درگولے خبل لر بیدشت دا دی وجہ زمان پا کتابونو کی حضرت عثمان تا ذن نورین وائی دا دو نورو خواهن ذکر یکی بعد دیگرے بلوریانے پہ وادے حضرت علی سے بھی یوزم دے پا یولو ابل آسے پا یولو او دلے بلوریانے ورکن درن خشتا دسرو غاخنے لگولو او پا صحابو کی مالدار صحابی دا حیاء مثال نشتا او دا بہادرے مثال نشتا او دا سقاوت مثال نشتا حیانا خودم رو چوی ما یوزل دا پل پیغمبر سر پا خلاس پہ آت کردے دا لاس ما دن نبا دن نچرتا ندے ورودے چلام پل بیزان نبے لنگ تاو کردو پا غسل خانہ کیم یو دل حضور پاک خوبا سر یو کیو زمان زمانہ کیم سا غسل کن شوی نوال تا تلو بار تا دا کوی پا غار ناس پیز وران دیکنگی پاکی ابو بکر صدیق وراغی آگوار تا کی طرف تا کی ناس عمر سے وراغی آور تا گس طرف تا کی ناس خو گرمی و نو دا لنگ منگی دا سی دا غنو چه حضرت عثمان اوا تمبوڑا زولا دے اجازت عثمان او حضور پاک تا چاوی عثمان دے نظر لنگ برابر کن او غیو طرف دا کوی غار بند ونو دری کسان پکرانو دے مخامخ کے ناس نو چاورتوی ابو بکر و عمر را گئی تا جامعی دمرا برابر نکڑے وچی حضرت عثمان نم دے وارے دن جامعی دے برابر کی ویداغ شخص تے چی ملیکی تے حیاء کئے نو زبر دن حیاء نکا اکوی تا زبر غلی پخ پلو زم پخار ناس تے دو درین زالا خوص اگر طول اگر باغون سڑکون شوی حضرت عثمان پخ پلو زمانا کی مکلا ناکلا تا غکویلا خوبا سر نزدی دے مغرب جانب نیو رض ناس تو
دا بادشاہ په زمانہ کې او دا حضور پاک ګوتا ورسره نبی کریم چې کما ګوتا چولې وا هغه ابو بکر صاحب سره او ابو بکر نن پس عمر صاحب سره عمر نن پس حضرت عثمان صاحب سره باغی به مہر وو په خطونو دا پکې لیکلو محمد رسول الله دا نقشه وینه کنا بازینو کې نقشه چاپ دا دا ترکو والا دا سرو یو سکه جوړ کړل دا پون نیم پون پاندا دا پاګه ګوتې دا ګوتې په دا ترس نو دا سکه دا اوس پتر کو کې او دا حضور دا ګوتې هغه مہر په لګېدلې دی محمد رسول دا غسراوا نو خیال نو ګوتې دا سکونه غلام له ورکوله دا غلام نه کویته پریوت حضرت عثمان دې زیات خافش ایت تدبیر خاتم موي د کوی ګوتا د ګوتی کوی درې روزه هغه شګیر او کولې چانې کړې او به اوچې کړې د ګوتی پتم نه یو عالم ته چاوي هغه عالم وای وی چې دا حدیث ما اورېدلې دی هغه د زمانې ته نږدې و ما وی د دوی به دقه شانتې قبرونه وي ابو بکر او عمر به ورسره خوا ته پراتي او حضرت عثمان به بل طرف ته او حضرت عثمان په مقبره کې خښ دی جنت البقیع او ابو بکر او عمر ورسره خوا ته پراتي دی وی اولت ذلک قبورهم ما وی د دوی قبرونه به م په دقه شکلې یو کوی دی اوس هم شته مدینه منوره کې ای ته بیرې روما وای او بیرې عثمان د مدینې خپلې اوبه عامې لګي پیکه شان دي او خورې خوره شان ده خواږه کویان پکې کم دي نو دا د یو یهودي کوی و مغرب شمال ته د مدینې منوره یو دوه میله فاصله کې به نو مسلمانانو به اوبته راوړې هغه به یو روپۍ باندې یو ګوډي اوبه ورکولې نو د جامو وینځلو د لوښو وینځلو د کر کروندې دپاره خو هغه خپلې اوبه به استعمالولې خو د سکرو دپاره به یې خوږې اوبه کتلې نو دغه خوږې اوبه وې نو یو مسلمانانو غریبانانو او روپۍ ورسره نه حضور پاک وی څوک شته چې دا کوي والی او مسلمانانو ته وقف کی او دم پکې دومره حصې لکه د عام مسلمان دعوی پې نه کوي حضرت عثمان زړه کې ویزه به وارم تاجر او مالدار او يهودي ته ورانه اته وی دا تیرا باندې خرڅ کړ هغه وی دا خو زما د آمدن ذریعه ده مینت یې ورته کو وی خنیم را باندې خرڅ کړ او چې څومره پیسې وې هغه د خولې نه 2000 روپۍ وخت 2000 حضرت عثمان به ما خبرونه کړه وې دا د پیسې وی څنګه باندې می وی نه یو رستا یو رزما مسلمانانو ته وی زما فرض وبراوله مسلمانان بتل هغه به میرست خلق کم پاتش ا يهودي را وی سيد د ابلا حساب والا وی پسو را کې وی خیر دې 8000 روپیا را کې 8000 روپیا اور کړه او پشل زره پیوا ما چې کم وخت سم په انا راتم را کوي نه ما هغه وخت په فارم جوړو دا اوسې به چرګانو او مختلف شیانو بوټي او مخې ته یو میدانی ځای نو بسونو کې به خلک د حرم شریف ته تل پسلو رانه او بسونو بچې غواله زرا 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 فارم ته سمزي نو اوس هغه ځمکه کې ټوله آبادی شوې ده هغه خوا ته چې وي هغه کوي په یو باغ کې راغلی دی هغه فارم یې ختم کړی نو چې څوک بالخصوص لاړ شي نو هغه باغ گیٹ چور تا سو کلیر کی نا غکوی لی دیش نو کوی اوکو سا پورے دا حضرت عثمان
یو زندہ یادگار. بید حضور پاک جمعات جوڑے دو اگی چی پڑھوں گی سن جوڑ کرو نو پنزوز گز اپلن آش پیت گز اگو تا خود خور جمعات دا خٹ او دا قجر لختے وی پی دا سفر پشکن او دا قجر تنے وی بے وم کال چی شو دا حضور پاک پا جن کی ویر دا ارطول گواری او خواته چې د چا کورونه وو وی که دا چا واغېستل نو جومات بار حضرت عثمان یو کور ورسره په 50,000 روپۍ واغېست او د جومات حصه یې کړه. نو جومات 100 ګزه مربع 100 یعنی 100 ګزه اوږد او 100 ګزه پلن شو. بے ابو بکر صاحب زمانہ کیوں مکہ جماعت بے جوڑ کر ذکر دا قجور جماعت دا قجور اون لگے بگا دا زر خرابی دا حضرت عمر صاحب زمانہ کی اگل گرد کا قبلی طرف تھا کہ چاہتلی دا حضور جماعتی لی دلی نو چکم دے ریاض الجنت تے دیدے پورے خود حضور پاک زمانہ کی او مخ کے تی برجے دی قبلی طرف تھا دنگے پورے عمر صاحب لوے کر او دا چھو اس لوی محراب دے دیتا محراب عثمانی وی حضرت عثمان قبلیتا او دی درو طرف انو تے اگود کر خون ورخا التا نرخات طرف دا حضور پاک روزا را نو روزا بار و دا جماعت اگر جماعت کے در نکولنا نو درو طرف تباغی توسی کولا نو حضرت عثمان سے بوئی چدا ہو کچھ جماعت تیرا خڑ ارد بدری کالا پست دی مرمت کو لگواری دا بدا سے جوڑوں پخپلو پیسو چی پوخی او آنائی او دے اسلام دیر دیر ویو وسیع شو افریقہ تو تقریبا عام افریقہ پہ اسلام کی داخل شو او دے خواہشیاں دیکھا حضرت عثمان صاحب حیرات فتح کر او کابل فتح کر او تاشقند او بخارا او سمرقند فتح کر سمرقند کے دا حضرت عثمان دا زمانے یو فوجی سے پاس آلا رخخت دا غنم دے قسم ابن عباس نزد چتل مروس دا بخارا تاشقند ناغی تا سکن پرید جنگلی دیو وید آگا دے امون چونکہ سرکاری وفدو ناغ زیارتون ایراتا کولاوکنو او پنجرو کے دن نورلو دا حضرت عثمان فتح کرد او دیکھوا دا مصر نمخ کے علاقی لیبیا الجزائر مراکش دا فتح کرد حضرت عثمان سے دولس لکا مربع میر اسمکے فتح کرد دولس کالے بادشی کرے دا اور دولس لاکہ مربع میر زمکے فتح کرے دیتا کارنامی ہوئی دے اسلام فریدل ناغوئی چاپیر خلق مسلمانان کی گی اور چی دا حضور پاک وطن تراش اور جماعت ہوئی نی چی دا ہو کچھ جماعت تی دا خٹو اسی نا چی زڑکی حتا کرانش بل ددوان جان و سردار زمانہ کی او دا ابو بکر او دا عمر فاروق زمانہ کی عام آبادی کچا دا خط ہوا نو که آبادی دا خط ہوئی و جماعت دا خط ہوئی نو خیر دے خوچھ دا قلب مرون پاخی بنگلیشی دا گٹوشی او جماعت دا خط ہوئی نو بے دا خلق و پذلک اس پک آئے راسی او دا حکم دے اسم چی کلی پوخشی نو جماعت بم پخا گئے او که کلی کچی نو خیر دی جماعت تیم کچی نو حضرت عثمان سے بھئی چوز خلق مالدار شوی دی او خلق و زان لکو رون پاک جوڑ کرل دا گٹو دا خفتو او دا حضور پاک جماعت چی دا خٹوی او دا قجر لختی پی او دا خون نکے دا ز جوڑوں پخ پل پیسو آغا وقت کی مواصلات چلتا
دے ہندوستان نے ساگوان لرگی را غست ساگوان یا قیمتی لرگی زمون دے جماعت دا ورون دا ساگوان دا چه کم وقت جوڑی دا آغا وقت که 200 روپے فٹ قیمت چه آغا وقت که دیار پا سلو پا شپک شلو اوز دیار پا 500 روپے دینو پتن نگی چه دا دی قیمت بسی نو ساگوان لرگی پا ہندوستان کی گی او برما کی او رنگون کی نو حضرت عثمان پا آغا زمانہ کی دا ہندوستان نا ساگوان لرگی را بست او اٹلی نے نا قصدار گٹے رہا ہوستے ٹیلو نا خونو دا مسنوئی جوڑو گٹے نا قصدار پھائلس ماربلے دے دا روم نا رہا ہوستے دے اٹلی او دا حضور پاک جماعتے جوڑک او دن نے تختے والا گولے پکی لنٹر خونوے او دستنو لے دی سرونو لے ویخ لے دسرو در او بوارک یو کلی جماعتی جوڑ کر بعد صحابہ پہ خفاو وی قربان زمون خوازڑن اخشق فخوا چی دا حضور پاک دا زمانے حضرت عثمان سے بھائی وی زمان دا خوخل چی مال خکلی کور جوڑ کی خدا پاک پا جنت کی زکا ما دا خکلی پیغمبر نوری دلی دی چی چا سنگ جمان جوڑ کر اکشان بولا خودے کور جوڑائی دا جنت کی خدا دا چی دا جنت کور با دا جنت مناسبی او جمان خود دنیا مناسب دے یعنی دا چی پکی سمر دا محبت او دا اخلاص مظاہرہ کری اکشان بولا خودے جمان جوڑائی وی زمان دا خوخرا چی مالا خودے خکلی کور جوڑ کر نو دسرون او بیور کرے او دا ساگوان لرگی او دا اٹلی گٹھے پا دم رہے احتمام چی پا سمرہ زمانہ کی برا رسیدنے لاغ وقت نہ پوش خوپا خواہو لنٹرے نوے او لرگیو یو واقعہ مشوا 1554 ہجری کی ڈیوی با بلے دے بجلی خونو بجلی خوص رہا او دا زیتون تیل بو آلا نو دا شپی با جماعت کی ڈیوی بلے وے نو خادمانو ڈیوی بلے پریخی دی او جماعتی بند کرو اتفاقا اورو لگی 1554 ہجری کی دا شپی او ٹول جماعت دا لرگیو نو لرگی خور زرانی او چکشوے دا مدینے ٹول خلق رو باتا آغا وقت خدا اسباب نو منگیو بچا رسولشوے او دا لوٹیو بچا رسولشوے جماعت پکی ٹول اسوا زید اکزے پاتشو چکم دا حضور روزا آغا اور اسوا زولا نو دا حضور پاک روزا دا بیسن 80 ہجری کی دن نشیو دے یو بادشاہ زمانہ کی ولید ابن عبد الملک دوبارہ جماعت جوڑ کرو اقضے پاتشو اگ جماعت باقی اس وقت بے بادشاہ نو دووے چی دا حضور پاک پا جماعت کے ما دا لرگی ستنے او دا لرگی چتن جوڑو نو برونے اخو دا لرگی دے او سمپنا خواہ زمانے راسے دا گٹ ستنے او لانٹر خونو نو گمبتی صورتے والے اختیار کے چھن گٹھے مندہ سے دلکی دیں نا دغا شانسی لانٹ دغا گمبت گمبت دا کو زمانے نا دے اختیار کرے شروع ولید ابن عبد الملک پسن 80 کے بعد حضور پاک دوبارہ جماعت جوڑ کر خوروزہ مبارک ہے پکے دن نکڑا پخواروزہ باروہ نو جماعتی دو طرف فلوے کنو آگا پکی دن نرالا کہنی نبی کریم پخپل کور کی خخو او کور دا جماعت سر نزدیو خبار ابو بکر عمر سے عثمان سے دا دین دے دن نکڑے دا بل بادشاہ دن نکڑے دے ولید ابن عبدالملک نو آگا زن آگا جماعتی پخپل پیسو پخپل محبت جوڑ کن یو دل حضور پاک دا عیسائیانو سارا جنگ
دا خبر مولا راغ چې د روم عیسایان او د روم حکومت دوی په مدینه حمله کوم غواړي او دوه لکه فوج یې جمع کړی دی او سر یې عمان ته رارسېدلی دی. عمان اوس د اردن دارالخلافه ده. نبی کریم چې خبر شو وی قچې هغې په مونږ حمله کوي مونږ ورځو جواب له مخې نه. نو همیشه چې به جهاد له ته پوره ال به نه وي ځکه د جنګ معامله فراز به نه وي او په مدینه کې بعضې منافقان خراب دا هدایت د خدای په لاس کې دی. وی چې دا شیطانان زمونږ ال دشمن ته ونه رسوي. خو دا جنګ چې جوړېده نو دا چونکې د ملک نه بار او د ګرمۍ روځې وې او د قجرو د پخېدو د بادرو میاشت وه. بادرو کې خو سخته ګرمي او بیا عربو کې خو ډېره ګرمي. نو مسلمانانو ته صاف صاف وای چې ګورې ډېر لرې جنګ ته روان وي نو د هغې مناسب تیاری وکړي چې صحابه راجمع کړه ټول مکې ته خبرونه ولېږل چاپېنه نو دېر زره نفره جمع شو. اوس مقابل کې دولت خبر راغلی او د یو منظم حکومت او د مسلح او د بار دنیا سره جنگ د جهاد. نو قرآن شریف کې هم دغې ته اشاره راغلی دی ذکر راغلی ولا علی الذین اذا ما اتوک لتحملهم قلت لا اجد ما احملکم علیه تولوا وعینهم تفیض من الدم الا یجدوا ما ينفقون. صحابه سره سونه که چا سره ونو غریبانان پکې ډېرو سفر لرې دی ګرمي ده او د لوی دشمن سره مقابله. حضور پاک وی یو کس په نه پاتې کېږي بغیر د هغه کس نه چې ما نه اجازت غواړي او زه ورله اجازت ورکړم او زه یې پاتې کړم. خو مسلمانانو ته د چندي وویل چې دا مالداران دی د غریبانانو باندې دوی سره امداد وکړي. حضرت عثمان صاحب پاس وی صاحب سلو خان بار کړي دا به زه ورکم فوج. بیا حضور پاک چپو بیا وی چندی د ضرورت. حضرت عثمان پاس وی صاحب وسو بنورو خان ورکم بار کړي. بیا حضور پاک وی ځکه چې فوج ډېر دے پاسے وی درے سوا بنور ورکم. زور پاک دے خوشحال لار کور تا شپک سوا وعدے کرنے و دا نہ سو خانو انتظامی ہوکا نہ سو خان او پنزو سو سنا او یو ہزار نقد اشرفی روڑے یو اشرفی کا وقت کی زمانگ دا دے زمانگ دا پون خلق زیاد تے اتم غسے دے اغا اشرفه بس لورنی می ماسه و نو یو هزار اشرفه او وس و اوقی سرزر اوقی اغا وقت که دو سو روپو سر برابر نو وس و اوقی او نه سو او خان بلکه پنزوز پیدا پاس او پنزوز سونه زرو ساروی برابر کرد. نبی کریم آقا اشرفه بدا سی روی اونی مقیتی که خودا وی که عثمان دا دین پس اس عمل نکی علاوه دا فرضونا داول دا جنت بست جنتی اگر دیر زیاد خوش آلش دیتا جیش العسرت وی زمین پا تاریخ او منافقان و بیان خدا کرده پا صورت بنات که لسما پارک اور لسم پاری صورت برات دا دی ٹول صورت تعلق دا دی جہاد سر رہے اور منافقین پکی خدا رسوا کردے ناغی یو کم دیر شعیبون خدا بیان کردے ومنہم من یقول زنی ولا تفتنی ومنہم من یقول لا تنفرو فی الحر سو کوئی گرمی دا مزے سو کوئی دا سرے سو کوئی دا سرے یو پکی داوی سیب زنظم زکچی دا روم خلق خشتا دے
او زه د خزو ډیر عاشق یم چرته مو په خزه عاشق شو او منهم من یقول ظنی ولا تفتنی الا فی الفتنه سقط نو خدای خر اسوا کړو منافقان دا روان شو پنځلسم درجه مو او نهم کال د هجرت نو حضرت عثمان دومره صحابه او فوج لا ورکړه چې دا هغې چرته مثال په تاریخ کې نه دی تیر شوی. یو هزار څاروي، نه نیم سوه اوښان، پنځوس اسونه او اووه سوه اوقیې سره زر او یو هزار اشرف په دنیا کې جنتونه ګټلي دي. هغه ښکلی یادګار حضور مبارک روان شو، په پنځلسم درجه روان شو. هلته چې هغه رومیان عیسایان خبر شو هغوی بیرانه ده. حضور پاک تبوکه پورې لاړ، لس ته پاسه شپږ سوه میله لرې. نو که تبوک ته لاړې اوس تبوک کې لوی خار جوړ دی او هلته یو جومات دی، هغې ته د پیغمبر جومات وایي. یو چینه وه صحابه ورغله، اسا هغه وچه شوه، بس د شګو علاقې دی. حضور پاک چې ورغلې وې صاحب دلته چینه وه، چاره دام یې وکړو هغې کې اوبه واچولې. هغه چینه اوسه پوره شته او ټول ملک په هغې سیرابېږي او یو خشته جومات ورته جوړ دی. او لوی چوڼۍ دي د سعودي عربو شمال علاقه ده، هغه اسرائیل سره متصله. دا ټول د حضرت عثمان دا قربانو د هغه د یادګارونو خبرې دي. دا لوی لوی شخصیتونه قتل شوي دي په فتنو کې، او مسلمانان پرې ژړا نه کوي چې د چا کارنامې شته او تاریخ د هغې نه ډک دی. خدای پاک دې د هغې نه راضي شي.